أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم. يا أهل الكتاب أهل الكتاب قد جاءكم بتغي سر غلطة ستا رسولنا في غمر زمنغا يبين لكم چي بيان كستا ستا فار كثيرا ديري خبر مما هغا كنتم تخفون جتا سبا فتول من الكتاب ده كتابنا ويعفو عن كثير أو معفكي أو بريد ديري خبر قد جاءكم بتغي سر غلطة تاسوت من الله إذا الله ذا طرف النور النور وكتاب مبين أو خار كتاب يهدي به الله لا رخي بدي سر الله پاك من اتبع چاته جي هغا چاته اتبع رضوانه چه غطا بداري كي در رضا من دي الله پاك سبل السلام لاري د خير أو د سلامتيا ويخرجهم أو روبا سدو لر من الظلمات لتيرونا إلى النور رنا طرفتا بإذنه فقبل إجازة أو حكم سرع ويهديهم أو لار خيديوتا إلى صراط مستقيم نغي برابر لاري طرفتا لقد كفر الذين فتاغي سر كفر كده هاي كسانو قالوا تدوي إن الله بشك الله فاك هو المسيح هغا مسيح ابن مريم زيد مريم ده يعني دغا كسان كافران ده چه غوي چه عليه السلام ده الله ده قلت هو ابن عمر فمن يملكو بس سوك ده اختيار من سوك بابج كتا سوك بابج كي من الله ده الله نا بس سوك ده اختيار من الله ده الله نا شيئا پس شكين اراد كتر اراده وكي ده الله پاك ايوه لك المسيح چه هلاكي مسيح ابن مريم زيد مريم وأمه وأمور ده ومن وغسوك في الأرض بزمك كده جميعا طول ولله ملك السماوات وخاص ده الله ده فاربات شايد اسمانون ده والأرض وده زمك ده وما بينهما وسج بمين دريك دوانو كده يخلق ما يشاء وفيدا كيسا جواري والله على كل شيء قدير والله پاك بارسيز باني قادر ده وقالت اليهود وهو يهود يان والنصارى وعيسى يان نحن أبناء الله من زمان ده الله وأحباؤه أو نياز بنا ده الله ومحبوبان ده الله قلت ورتوه يا پیغمبرا فلما يعذبكم پس ولي عذاب در كي تاسو ده الله فاق بذنوبكم ستاسو ده گناهونو پا وجبان ده بل أنتم نابل كي تاسو خو بشرون انسانان يمي من ده غچا بشان ده خلق چه الله پیدا کرده يغفر لمن يشاء وبخنا كي چاته جو واري ويعذب وعذاب ورخي من يشاء وچاته جو واري ولله ملك السماوات يوخاز ده الله ده فاربات شايد اسمارون ده والأرض يو دزمكو ده وما بينهما وسجب من در يدوانو كده وإليه المصير أو دغي الله طرف توابس ورقرزي للي يا أهل الكتاب يا أهل الكتاب وقد جاءكم رسولنا بتاقي سر الأغلى تاسو ترسول زمنغا يبين لكم چي بيان كستاسو ده فارا چو وزاحت وكستاسو ده فارا ده دين على فترة من الرسول فهو زمانه كي چي بنشي وفاغي كي پیغمبران راتل أن تقولوا ده جي تاسو ونوائي ما جاء أنا چي ندر أغلى مكتمن بشيرين سوكي رو زير ورقون كي ولا نذيرين أو نسوكي رون كي فقد جاءكم بتاخير سر راغي تاسو تبشير زير وركون كي ونذير او يرون كي والله على كل شيء قدير او الله پاك بار سيزباني قادر ده يا اهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب مخياتون كي الله جل شانه ده اهل الكتاب تذكير وقل لا ده عيسايانو او ده يهود ذكر وكو چي الله اغيطا کتابونه ورکړو خو لیکن هغه په هغه باندې عمل ونکو نو الله په يهودو لهم سزا ورکړه په دنیا کې او په آخرت کې بوله هم ورکوي او عیسایانو لهم په دنیا کې سزا ورکړه او په آخرت کې بوله هم ورکوي ودلته کې الله دې ټولو اهل کتابو ته خطاب کوي الله ته فرمایي چې یا اهل الكتاب اے اهل کتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم په تاخير سره تاسو ته راغلی زمونږ رسول يبين لكم چه بيان كستاسو دفارة كثيرا مما كنتم ديري هاغا خبري چه وي تاسو تخفون من الكتاب چه تاسو آغا پتا ولي ده كتابنا يعني با كتاب كتاسو ديري خبري بخبولو كتابونو كي پتا کرده دي دا پیغمبر آغا خبري تاسو توازحا كي او قارا كي عيسايانو با و انجيل كي او يهودو با پا تورات كي ديري خبري پتا ولي لیکن نبي الاسلام صرف هاغا خبري خکارا كي چه ده هاغي وضاحت پا ديني اعتبار سر ضروري هو زكاه الله فرمي كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب ديري هاغا خبر جي تاسو بتولي بكتاب كي ويعفو عن كثير او معفيك ديري خبر يعني ديري خبر بري ديري خبر داسي وي چاغو پټي کړو مگر داغي د پټولو سره اس عمل يا د عقيده سره نقصان نو دي وجنه الله جل شانو اغه ذکر نکړي او د کمو سره چي د عقيده
او د دین او د عمل دا غي تعلق او الله جل شانو د نبی اسلام په ذریبه باندې هغه ډېری خبرې چې دین وغه بیان کړي او ذکر کړي. نو الله زکه دې ته فرمایي چې قد جاءکم من الله نور و کتاب مبین، په تاکید سره تاسو ته د الله طرف نه یو نور راغلی، یعنی قران و کتاب مبین او ښکاره کتاب، یعنی دا نور، یعنی دا کتاب داسې کتاب دی چې دا حق واضح کوونکی کتاب دی، الله تاسو ته رالیږلی دی. لهذا تاسو له په دې باندې عمل پکار دی چې تاسو دا ومنئ او دا حق دی نه هغه تسلیم کړئ، الله جل شانه به تاسو ته د دې کامله بدله درکړي. نو الله جل شانه تاسو ته پیغمبر راولېږو او دا غي سره جلی نو الله ولا کتاب ورکو چې هغه کتاب کې ډېری خبرې چې کمی تاسو پټې کړې وي هغه الله تعالی په ذریعہ باندې ښکاره کړي. نو اوس الله فرمایي چې څوک چاته هدایت به الله هغه چاته کوي چې هغه د الله د رضامندۍ تابعداري کوي او هغه د الله د رضا تلاش کوي، د دنیا او د دنیا د خلکو رضا نه تلاش کوي، دا شانتي د خیر لارې تلاش کوي. نو داسې خلک الله رتیرونه راوباسي رڼا طرف ته. نو الله ځکه فرمایي يهدي به الله، الله هدایت کوي په دې کتاب سره من هغه چاته اتبع رضوانه چې هغه تابعداري کوي د الله د رضامندۍ. سبل السلام راهنمایی اس کم طرف تکي د خیر لارو طرف ته الله د راهنمایی کوي او د بد لارو نه به الله حفاظت کوي. او یخرجهم من الظلمات الى النور او الله د تیرونه رو باسر انا طرف ته باذن فقبل حکم سره ويهديهم الى صراط المستقيم او الله دیو ته نیغ لارې طرف ته هدایت. وګوره الله داسې کتاب را لېګل دی چې بدغه کتاب کې خو تاسو چې کمیډي خبرې پټې کړې هغه هم الله تاسو ته واضح کړي. دویم دا چې الله جل شانو په دې کتاب سره لار اخی د خیر لارې خلقو تخی، د سلامتی لارې خلقو تخی، خدا لارې به هغه چا تخی چې هغه د الله د دین تابعداري کوي، د الله د رضا تابعداري کوي، د خیر د لارو تابعداري کوي او داسې خلق تعالی انعام ولا ور کوي د په دنیا کې د تیرونه رو باسي د گمراهي او د هدایت رڼا طرف ته جیدین او غیر اول او سم لارو ته وس الله د عیسایانو چې دین هغه ذکر کوي مخکې چې لقد كفر الذين قالوا ان الله هو المسيح ابن مريم. دا په عیسایانو کې الله جل شانه مختلف ډلې وي په دې عیسایانو کې او دی به وي عیسی علیه السلام یو ډله به ګداوه چې عیسی علیه السلام عیني الله دی. نو الله دلته کې دا غي ذکر کوي او دویمه ډله به کې وا هغه وي عیسی علیه السلام ابن الله دی، دا الله زوی دی، دا غي مخکې ذکر کوي. او دریمه ډله به ګداوه چې خدایان درې دي، یو الله دی، یو عیسی دی، یو مریم ده. او یو ډره په توحید باندې ولاړ ده، هغه وایي چې نه عیسی علیه السلام د الله بندره ده، الله رسول دی او الله چې دی نو هغه معبود او خالق. نو دلته کې الله جل شانو د دغه عیسایانو ذکر کوي چې کم خلک وایي چې عیسی علیه السلام هغه الله دی، یعنی الله بل څوک نه دی خو عیسی علیه السلام دی. نو الله د دغه خلکو د کفر ذکر کوي چې لقد كفر الذين قالوا ان الله هو المسيح ابن مريم. الله فرمایي په تاکید سره کفر وکړو کافران دي هغه خلک چې هغه وایي چې عیسی علیه السلام دا عیني الله المسيح ابن مريم. مسيح و تذکر وایي چې عیسی علیه السلام د خلکو په مخ باندې لاس راکو دو ما درزاد رون به وغه بخښو رګي مرز والا بخښو مړی به ژوند کول. نو دی دا کارونه جلې نو هغه بل څوک نشي کولای سی واد الله. نو ځکه دی چې دا عیني الله. نو الله فرمایي قلت ورته وایي ما فيهم مر فمن يملك من الله شيئا فسوق دې چې مالک دې اختیار نه اختیار لري د الله نه سپس شي کې ان اراده کچري اراده وکي د الله فق ايه لك المسيح ابن مريم چې هلاكي مسيح زوی د مريم و امه او مور ده و من في الارض جميعا سوق دې بزمکه کې دي ټول. نو ګوره سوق داسې بچکون کې شته، سوق دې شته چې الله جل شانه د دې ټول نظام د ختمېدو فیصله وکي، که بدی کې عیسی علیه السلام د هغه د ختمېدو فیصله وکي، دا هغه د مور د ختمېدو فیصله وکي، نو آیا بل داسې څوک شته چې هغه دا خلک چې دی نو هغه د دې نه بچ او د چا مدد وکړي؟ داسې څوک نشته ځکه چې الله داسې ذات دی ولله ملک السماوات والارض وما بينهما. د الله لپاره د ځمکې اسمانونو په ځمکې اسمانونو په منځ کې چې څه دي د دې ټولو اختیار د الله سره دی. الله دا هر څه چې دی دا ټول نظام الله پیدا کړی دی، الله یې چلی، یخلق ما یشاء، الله چې څه غواړي پیدا کوي، والله علی کل شیء قدیر، الله په هر څه باندې قادر دی. نو په دې هم قادر دی چې ګوره الله جل شانه بغیر پلار نه عیسی علیه السلام پیدا کړو. نو عیسی علیه السلام
الله نه دي نه عيسى عليه السلام ده الله زويره بلکې د مریم زويره الله جل شانو بار بار قران کې دي نو هغه د مور ذکر کوي چې عيسى عليه الصلاه والسلام ده الله زوی نه ده بلکې د حضرت مریم زويره او د الله جل نو هغه بندره او د الله رسول دي مخکې الله جل شانو د يهودو یو قبیح فعل چې دي نو هغه ذکر کوي يهودو به دوشات عيسيان بي وقالت اليهود والنصارى نحن أبناء الله وأحباه عيسيان بي بمنجد الله زامن يود الله ناس بنان أو يهود بي بمنجد الله زامن أو الله ناس بنان إن الله تجدين وغدا سنسبت كي أو الله دل شانوب عن الدروغ جوري مطلب جديد عنه تي حقيقي زامن يومن وبلكي ويسنگ چي پفلار مانده زامن نازبینانی او داغو فخوخه باندې هر سکی مدغه شانت منګوم د الله نازبینانیو الله به زمون سره جده نو هغه د معافی معاملته او کومګه په دنیا کې هر څنګه سکو په کفر کو او شرک او کار سکو الله به مونږه معاف کړي نو الله دلته کې د يهودو هغه بد فعل او هغه بد خباثت الله جل شانو ذکر کو چې دی وای چې عیسایان وای چې مونږه د الله زامن یو يهود وای مونږه د الله زامن یو او دوی موږ د الله ناس بنانی نو الله فرمایي چې تاسو یې نو فلیم يعذبكم بذنوبكم بیا الله تاسو له تاسو د ګناونو په وجه د عذابونو ولیدل کې څومره عذابونو مخکې ذکر شوی نو الله فرمایي چې نه بل انتم بشر ممن خلق بلکې تاسو هم انسانان یې دا غچانه چې الله پیدا کړی الله وحده لا شریک ذات دی الله صمد ذات دی الله احد ذات دی د الله سره څوک شریک نشته لم يرد ولم يولد ذاته ده الله نسو بچشته او نه الله دچا بچره بلکی الله جل شانو لم يكن له كفوا ذاته ده الله هیڅ همسر او برابر نشته نو تاسو ولې دا خبرې کوي تاسو هم انسانان یې الله پیدا کړی يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء الله چې چاته وغواړي عذاب باور کې او چاته چې وغواړي بخنه بوله وکي څنګه چې دا اختیار ده الله سره ده ولله ملك السماوات والارض ما بينهما او خاص ده الله ده فارج ده نو هغه اختیار ده د اسمانونو او ما بادشاہ ده د اسمانونو او د زمکو او سجی په من درې دوانو کې دي و الیه المصير او دغه الله طرف ته واپس ورګرځیدل دي نو الله به تاسو سره حساب کتاب کوي او الله به چې ده نو هغه تاسو د دې ناکار وای ناګانو او د دې ناکار خبرو به الله دې ده نو هغه تاسو له سزا درکې تاسو به دې ده نو الله جهنم ته داخلي او الله به تاسو له دې نو سخت سزا درکې چې ولې تاسو ده الله په شان کې داسې دومره لوی ګستاخی دې نه وکړه چې د الله د پاره دې نه واخ بل ځان اولاد ثابتوي او د الله د پاره دې نه واخ بل ځان ناس بینان ثابتوي مخکې الله جل شانو اهل کتابو ته یو بل نعمت ذکر کوي یا اهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم اے اهل کتاب په تاقې سره تاسو ته راغی رسول زمونږ بیانې تاسو ته بیان کې وضاحت کې د دین تاسو ته على فتره من الرسل هغه زمانه کې چ هغه د فتره الرسول زمانه فتره الرسول هغه زمانه ته ویل شي چې باغی کې الله جل شانه پیغمبران نه درا لګي لکه د عیسی علی السلام نو اخره د نبی علی السلام پورې چې دا زمانه ده د فتره الرسول ده په دې معنی چې بل هیڅ یو نبی نه دی راغلی نو الله وی وای تاسو ته به د فتره الرسول د زمانه نه پس داسې یو رسول راولېږو چې هغه تاسو ته دین ټول خبرې واضحه کوي د سره پاره میرا ولیکو ان تقولوا ما جاءنا من بشير ولا نذير تاسو بیا دا ونه وای چې موږ تاسو ګیرون کې او څو ډیر اور کوم کې دي نه غنه راغله چې تاسو هغه عذر او بانه دي نه واخدل شي او الله جل شانه تاسو دې نه واه تاسو هغه عذر الله جل شانه ختم الله فرمای ان تقولوا ما جاءنا من بشير ولا نذير چې تاسو بیا دا ونه وای چې موږ ته نه راغله ده الله طرف نه څوک يرون کې او څو ډیر اور کوم کې الله فرمای فقط جاءكم بشير ونذير فداغي سره راغ تاسو ته زيره ورکون کې او يرون کې والله على كل شيء قدير او الله پارس زبان قادر دی نو پدی هم قادر دی چې تاسو ته زيره ورکون کې او يرون کې پیغمبر راولېږي نو اي يهود او عيسایانو الله تاسو ته نبی را لېګل تاسو ردي پیغمبر خبر او منئ کله دا خبر او منلا مستاسو په دنیا او اخرت کې کامیابی را او کله دا خبر او نه منلا مستاسو د دنیا او اخرت ناکامله هغه کې هیڅ شک نشته او ګوره چې خبر او نه منلا الله جل شانه نیس نابود کړ الله د مقدس مګ نه جیدین هغه څومره ذلیل او خوار جیدین هغه د نبی رسول الله په زمانه کې الله وګر یا اهل الكتاب ای اهل کتاب قد جاءکم بتاغی سر راغله تاسو د رسولنا پیغمبر زمنګ یبین لكم بیان تاسو د فار کثیرن ډیری خبري
مما دهغنا كنتم تفون چې تاسو وفتول من الكتاب ده كتابنا ويعفو عن كثير او ډيري خبري فريدي يعني هغه نه بیانې تاسو ذکر هغه ضرورت نشته قد جاءكم من الله بداغي سر رغلي تاسو من الله لدربنا نور يورنا يعني ده كتاب ونو وكتاب مبين او كتاب واضح حق كاركون كار بيان كون كه يهدي به الله لا رخيب دي كتاب سر الله فاق منا وچا ده اتبع رضوانه كتاب داري كه درزا منده داغا سبل السلام لاري ده خير ويخرجهم او روباس دي ولر من الظلمات رتيرون الى النور رلا طرف تبي اذني بقبل حكم سرع ويهديهم او لا رخيب دوتا الى صراط مستقيم نيغ برابر لاري طرف تا لقد كفر الذين بتغيير سر كفر كلا ذلك سان قالوا جلوي إن الله هو المسيح ابن مريم شيخنا عيسى عليه السلام الله جل شانه جل هو المسيح ابن مريم هذا مسيح زيد مريم ده يعني عيسى عليه السلام عيني الله ده يعني الله بل سوقنا ده خد عيسى عليه السلام ده قلت هو في عمر فما يملك من الله شيئا وسوق ده تبج بكتاس ده الله نفس شكي إن أراد بكم إن أراد كتير إراده كي الله فاك أن يهلك المسيح ده جهلاك المسيح زيد مريم وأمه أو مور ده ومن واصف في الأرض بزمك كذي جميعا فول ولله ملك السماوات وخاص ده الله دفار بات شايد اسمانون ده بالأرض ده زمك ده وما بينهما سجيب من ذريد بارن كذي يخلق ما يشاء فيدا قي الله سكواري والله على كل شيء قدير أو ده الله فارس بان قادر ده وقالت اليهود هو يهوديان والنصارى ندي إيسايان وقالت اليهود هو يهوديان والنصارى أو عيسايان نحن أبناء الله من زمن ده الله وأحباؤه أو من قد ناس منان أو محبوبان ده الله قلت ورتو إذا ما في أمبر فلما يعذبكم بس ولي عذاب در كي تاسو تاك بإذنه بكم ساسو دقنا ونو بوجبان دي بل أنتم نابل كي تاسو بشر إنسانان مثلكم ممن داغي چانا خلقة دي الله قيدا كريدي يغفر لمن يشاء وبقنا كي دي شارف أرشو والي ويعذب من يشاء وعذاب ور كي تاتجو والي ولله يخاز الله دفار ملك السماوات بات شايد اسمانون دو والأرض يود ازمكو دا وما بينهما وسجب من دل ادبار من كده وإليه المصير ودغي الله طرف تستاس وافس ورقر دي دلي يا أهل الكتاب أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا بتاغي سر رغلي تاسو دا پیغمبر زمنگا يبين لكم چبياني ستاسو دا پارا دا دين بير خبري على فترة من الرسل فاغ زمانة داغي فترة الرسل كي فاغ زمانة كي پیغمبران بگن دي رغلي تقولوا دا جتاس هو نوائي ما جاء أنا سنة دا رغلا منت من بشير سوق زير ورقون كي ولا نذير او نيرون كي نفقد جاءكم بتاغي سر رغلي تاسو تا بشير زير ورقون كي ونذير او يرون كي والله على كل شيء قدير او لفاق فارسل باني قادر ده